أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين صدقت يا رب العالمين. مخکنا خبره شروع الله رب العزت فرمای کم کس د الله نه ما سوا نورو ته آوازونه کوي د بل چا نه امداد غواړي د هغه نه لویه ګمراهه نشته بل بند دغه لوی ګمراه دی الله دې دغه ګمراهۍ نه بچ کړي. الله رب العزت فرمای واذا تتلى عليهم آیاتنا هر کله چې په دیو باندې زمون آیاتونه تلاوت کړي شي دا پې ولوستي شي بینات واضحه دا خبره دا تلاوت دا آیاتونه دا واضحه وي په دې کې څه داسې نشته. قرآن چې دی ښکاره خبره ده ښکاره خبرې کوي صفا وي زمونږ په شان چې دی نو دوه مخې پالیسي نه چلی بس یوه خبره ښکاره نو هر کله چې ولوستلی شي په دیو باندې زمونږ آیاتونه بینات واضحه قال الذین نو وایي هغه کسان یا وایي هغه کسان کفرو چې کافران دي للحق په باره د حق د قرآن متعلق دی وایي لما جاهم هر کله چې راغی دیو ته راشي دیو ته هذا سحر مبین دی وایي دا خو جادو ښکاره ده سحر مستمر ښکاره جادو ده. نو مخکې د هغې وضاحت تیر شوی دی خبره تفصیلا تیره شوې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق به فرمایل چې دا هو دی جادو کوي تر دې چې ورته د سپومید و ټوټې که هغه مو شوه دا وکړه دا مو شو بعضې څیزونه حالانکې د ټولو نه لویه معجزه دا خو د قرآن وه او قرآن داسې کلام دی چې یعنې موږ چې 40-50 داسې ورپسې زه علماو لیکلي دي دومره وخت سړی په عربی کې ښه دته مکمل عبور وي او دی پې ښه پوهېږي زمونږ په شان نه چې په ټکي نه پوهېږي چې ښه پې پوهېږي او هغه په د عربی په هر علم باندې پوهېږي فست هغې هغه په عربی کې هغه ته تکلف راتلی شي هغه پکې چې دی نو هکه شان فصیح او بلیغ به نه وي څنګه چې د عربو د هغه زمانې یو ماشوم چې دی هغه به څنګه فصیح او بلیغ هغه به چې څنګه فصیح او بلیغ خو بیا هم هغې د دې قرآن پاک مقابله نشوه کولی. نو بس هغه امام الهند مولانا ابوالکلام آزاد رحمه الله فرمای چې د پیغمبر د طرفه به دلیلو او د بل طرفه به د کاڼي ګزار او بل څه او بل څه خونه نو بس آسان کار بیا سي الزامي جګړه کنزله کولی نو هغې ورلوي چې دا خو جادو ده په دې کې اثر ده څوک چې ورته ورنږدې شي نو هغه باندې اثر کوي نو وی دا څه شی ده جادو ده ښکاره. ام یقولون آیا دی وایي افتراه چې جوړ کړی دی قرآن پاک لاره چا جوړ کړی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم تاسو له ما ویلو د نبوت نه وړاندې زندګۍ کې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو غلام د هغه هېڅ حکم نو په مکه معظمه کې هغه طرف ته به ته یا عایش یا وغیره نور نومې راځي نو هغه له به چې ورته د هغه چې بیمار به شه د هغه کار مار به کو نو دی ورپسې دا ووایي دا خو د هغه نه زده کوي حالانکې هغه د روم و نو چې هغه د روم دی هغه له د سره عربي نه ورځي ته وایي چې دا دومره فصیح بلیغ عربي د هغه نه زده کړه دا هم د ځان نه څه کیسې جوړې کړي دي. نو آیا دی وایي چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د ځان نه جوړ کړی دی؟ قل تو ورته ووایه ای پیغمبر انقلاب فخر موجودات سید الانبیاء والمرسلین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ان افتریته که چېرته ما د دې افترا کړي ما جوړ کړي دی قرآن پاک لره نو فلا تملکون لی من الله شیئا فلا تملکون بس بیا خو تاسو مالکان نه یې لی زما دپاره من الله په مقابله د الله رب العزت کې شیئا د هیڅ
یا داسې ووایه بیا خو تاسو په لرې کولو د عذاب کې په مقابله د الله کې زما دپاره د هېڅ څیز مالکان نه د هېڅ څیز اختیارمند نه تا سره څه اوس هم چې دی نو خو لات منات عزا ته سجدې کوې بل څه ته کوې د ځان نه هم خدایان ځان له جوړ کړي دي ما درته پکې پرون خبره تېره شوې وم یا دا نو چې په هغې ته کوې نو که تاسو وایئ چې فرض که تا د ځان نه یو پروګرام جوړ کړی دی یو کیسه دې د ځان نه جوړ کړی ذهني پروګرام دی نو که چېرته داسې وي نو بس الله به ما راټینګ کړي که نه د الله په مقابله کې تاسو زما هېڅ امداد نه شئ کولی چې الله در سره مل نه وي رحمانه که لښکرې در سره وي یک تنهای نو چې الله ما سره ملګري نه وي نو تاسو زما سره بیا څه کولی شئ زما ملګري جوړېدی شئ نه چې الله رب العزت را سره او که دا قرآن د الله د جانبه وي الله مې امداد او نصرت کوي نو که بیا مې تاسو په مقابله کې نو بیا سره نه غورځئ نو فلا تملکون لی تاسو مالکان نه زما دپاره من الله په مقابله د عذاب د الله تعالی کې شیئا د هیڅ څیز تاسو د هیڅ څیز زما دپاره نه هو اعلم دغه الله تعالی پوهیږي بما په هغه څه باندې تفیدونه تدخلونه چې تاسو داخلیږئ فی په هغې کې دا تاسو چې په کوم څیزونو کې ور داخلیږئ کومې خبرې کوئ څه جوړوئ او څه کوې عملي طور نو الله رب العزت په دې باندې پوهیږي کفا به کافي دی دغه الله تعالی شهیدن ګواه بیني په منځ زما کې و بینکم و په منځ ستاسو کې د ما او ستاسو ترمنځه څوک ګواه کافي دی الله رب العزت کافي دی وهو الغفور و دغه الله تعالی بخښنه کوونکی دی لمن تابه هغه چا چې توبه وباسله او الرحیم خاص رحم کوونکی دی لمن مات علی التوبه هغه څوک چې په توبه باندې مړ شو نو خبره داسې ده لاره کولو ده اخره کې درته یو لارم درلخی چې الله رب العزت غفور الرحیم ذات دی بیا هم دا تاسو دونه کیسې پیسې ځان نه جوړې کړې پیغمبر پسې هم تړلو کړل خو بیا هم لاره کولو ده بیا هم لاره کولو ده یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله که بیا هم توبه وباسئ راشئ بس دا ګډې وډې پرېږدئ دا خوا دې خوا مه وایئ او حقیقت کې څه جوړ شئ د الله بندګان جوړ شئ د بنده بندګي پرېږدئ د چا بندګان جوړ شئ د الله بندګان جوړ شئ نو ما درله ویل د پیغمبر دوه کاره یو به بنده د چا بنده جوړو د الله بنده به جوړو او بنده به د بنده د بندګۍ نه وباسلو نو ورله وایي چې د بنده بندګي پرېږدئ د چا بندګي شروع کې د یو الله رب العزت بندگی شروع کې نو راشي الله غفور الرحیم ذات موږ هم ګناهونه کوو الله رب العزت راله د توبې توفیق راکړي انسان د که کامې کوتاهي شوي نو الله رب العزت ته به لاس اوچته و الله دې راته ګناهونه معاف کړي قل ورته ووایه ای پیغمبر انقلاب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ما کنتو نیم زه بدعا نوی اول یا اجنبی من الرسول د پیغمبرانو نه و ما ادري او ما ته نه ده معلومه ما یفعل بی چې څه به کېږي زما سره ولا بکم او نه د تاسو سره د دې مراله معلومات نشته نو خبره داسې ده چې زه څه نوی نه یم نوی یو کار بدعا نوی یا اول زه داسې نه یم چې ګنې د پیغمبرانو لړۍ اوس شروع شو زه نوی پیغمبر رالم او تاسو ته اړو څه پته نشته چې د پیغمبر کار صحیح نه زمانه مخکې پیغمبران راغلي دي بابا ابراهیم علیه السلام راغلی بابا آدم علیه السلام راغلی دي دکه شان موسی کلیم الله علیه السلام راغلی دي نو تاسو وګورئ هغې هم دغه پروګرام پیش کړی دی خلکو ته یې ویلي دي چې څه ووایې لا اله الا الله ووایې څه ووایې لا اله الا الله وایه او د پیغمبر تابعداري وکړئ دغه لا اله الا الله چې کوم وایه دا کوم شریعت چې راغلی د الله د جانبه د الله د وحدانیت چې دی په دې به تاسو څوک پوهئ دا پیغمبر به هم پرې پوهي دا د الله استازی به هم پرې پوهي بس دغه خبره ده دا د ټولو یو پروګرام دی بنیادي خبره د ټولو یوه ده هغې کې څه نشته نو د دې وجې ته ورله ووایه ای پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو دا چې موږ اوس یو بل د ښې بډې راښکلي ښه
په معمولی خبره څوک را دننه کو اسلام ته او څوک یې بار کو د خیره. نو قل ورته ووایه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما کنتو نه یم زه بدعا اولا یا نوی من الرسول د پیغمبرانو نه وما ادري نو وما ادري وما ته خبره به کې اوږده وما ادري وما ته څه شی ما ته معلومه نه ده بالدعوة والتوحید په دعوت او په توحید سره ما یفعل بی چې څه به کینول پیغمبر ته دا پته نه وه چې زما انجام څه دی نه اجمالي طور ورته پته وه خو تفصیلي علم چې دی یا داسې وایي بعضې علما ترې اخکي لکه بعضې هغې وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته نم دا خبر روزي چې علم غیب کلی دا ثابت نه دی چا لره رسول الله صلی الله علیه وسلم دا لکه زمون ملګري ولا روباسي چې د کائناتو په ذره ذره باندې یا ما سره یو کاکاین خدي ما ته وی امام چاته وایي نو ما ته خوراک معلومه ما ورته موږ امام چې دی نو امام ابو حنیفه صاحب ته وایو یم شیخ زکریا صاحب ته وایو پیشوا ته لوی شخصیت ته وایو اخره کې مې ورته وی امیر معاویه صاحب ته وایو وی خاو یا معاویه ما وغلی وایو یم علي صاحب ته وایو پلانکي ته وایو خیر هغه خو بیا د هغه خپلې کیسې وي نو ما ته وایي موږ خو امام هغه چاله وایو چې د کائنات په ذره ذره باندې علم وي لکه امام علی صاحب او پلانکی صاحب او ډنګری صاحب نو ما ورله وی دا خو صرف د الله خاصه ده بل چا نه ده نو د دې وجې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته موږ ټولو مسلمانانو ته دا پته ده الله رب العزت راته فرمایلی دي د هغې په برکت سره موږ ته معلومه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم په برکت سره موږ ته معلومه ده الله فرمایلی دي چې څوک ایمان نه وړي هغه به کوم خوا ځي جنت ته به ځي الله دې را نصیب کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته معلومه نو یو ته دا شوه چې د دې نه معلومه دا شوه چې وما ادري ما یفعل بی نو چې د هغې کوم تفصیلات دي مکمل د هغې ما ته معلومات نشته خرچې بعضې دي وي چې دا منسوخ دی نو صحیح نه ده ان اتبعو وحی نه کیږي ماته الا مگر ما د هغه څه یوها الیا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای یا بل حدیث ورسره یو ځای که نو خبره به اسانه شي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای د حدیث مفهوم دی ستاسو نه هیڅوک به په خپل عمل سره جنت ته نه داخليږي رسول الله صلی الله علیه وسلم څه فرمای د حدیث مفهوم دی وایي ستاسو نه به هیڅوک هم په خپل عمل سره جنت ته نه داخليږي نو صحابه ورته عرض کوي چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو به هم نه داخليږي وایي او زه به هم نه داخليږم خو چې د الله په رحمت کې اونغښتلی شم په هغې کې راشم نو زه به هم جنت ته داخل شم نو هر مقام چې دی چې پیغمبر ته نصیب کیږي که هر چا ته نصیب کیږي دا ورکړه د چا ده د الله رب العزت ته خالق حقیقی او د کشان مؤثر حقیقی به څوک مانی یو الله رب العزت به مانی او بیا په کائناتو کې اعلی او اوچته مرتبه چې چاته حاصله ده چې لوی نه لوی خلک راجمع که چې هغه د هغې د خپو خاورو ته هم نه رسي هغه زمونږ او ستاسو ښکلی محبوب رهنما سید الانبیاء والمرسلین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تا بعد از خدا بزرگ توی قصه مختصر باس د هر چا خپل مقامات دي حضرت شاه صاحب رحمه الله فرمایي چې ولی له به د چا درجه نه ورکې د صحابي درجه به نه ورکې او صحابي به د پیغمبر په درجه نه ودرې او پیغمبر به چې دی نو عام بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم او رسول الله صلی الله علیه وسلم به د الله په درجه باندې نه ودرې هسې به نه کې مراتب خیال بساته ان اتبعو ز تابعداري نه کوم الا مگر ما د هغه سو یوها الی چې ما ته سکیږي وحی کیږي و ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوها و ما انا او نيمز الا نذیر مگر تنبیه ورکون کی مبین خکارا زغ خکارا تنبیه ورکوم خکارا ویرول کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الک دا عمل مکوا جهنم ته به داخل شي دا عمل کوا جنت ته به داخل شي نو بشارت هم ورکوي او ویر هم ورکوي نو د هر داعی به دا کاري چې دی به خلکو له تم هم ورکوي دی به چې دی بشارت هم ورکوي زیرې به هم ورکوي خو ورله وایي که دا دې ونه منله نو بیا به ورله ویر هم ورکوي
ویره به هم ورکوي دواړه لازم او ملزوم دي قل ورته ووایه ای پیغمبره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارأیتم اتعلمون آیا تاسو پوهی ان کان که چرته وي من عند الله دا قرآن د الله د جانب نه وکفرتم او تاسو انکار وکړو به په دې سره وشهد او وګرځي څوک یو ګواه وشهد او ګوايو کې شاهد یو ګواه کوونکی من بني اسرائیل د بني اسرائیلونه علی مثله په مثل د دې باندې فآمن بس ایمان یې راوړو واستکبرتم او تاسو انکار وکړو نو عام معنی چې شي عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ ته عام مفسرین اخلي چې د دینه مراد هغه دی منصف مزاج او دومره په یهودو کې نیک عالم خسړی داسې و چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم لراغه رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه خبرې کولې چې سلام عام کې په غریبانو باندې روټه خوري وغیرہ نو د چې دا خبرې اورېدې چې د پیغمبر کلام دی خیر بیا ولې سیب ایمان راوړم ایمان راوړم کلمه راته ووایه خو زما باره کې د یهودیانو نه تپوس وکړي زه پټېږم لږ نو پټ شو یهودیانو وفد چې کله راغی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورله وفرمایل ورله وایي تاسو کې عبدالله ابن سلام څنګه سړی دی وایي صیبه خو موږ کې ډېر لوی عالم دی او پلار هم ډېر لوی عالم و تاسو کې او هغه چې ډېر لوی بزرګ دی نیک دی او پلار هم ډېر لوی نیک و او بل هم لفظ استعمال کړ بیا ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل که چېرته هغه ایمان راوړي وایي هغه د خدای د دې نه وساتي بیا ورله وایي هغه به راونړي ایمان خو نو عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ راووتو او هغه کلمه وویله ډایرکټ چې کلمه یې وویله نور خو یهودیان ښه د په الف لام ارامیان و که نه نو بیا ورله وایي وایي دا هم ډېر زیات شري دی او د ده پلار هم په موږ کې ډېر زیات شري بس ډایرکټ مخالفت شروع کړ نو عام مفسرین وایي چې د دین عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ امام قرطبي رحمه الله را نقل کړی دي هغه د مسروق صاحب نقاله مسروق هغه وایي چې نه هغه وایي چې هو موسی علیه السلام دا موسی علیه السلام دی او وشهد شاهد هغه وایي چې تورات هم راتلی شي وایي لا ابن سلام لانه اسلم بالمدینه المنوره وسوره مکیه وی زکا چې د عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ چې د ایمان راوړی دی په مدینه منوره کې او صورت چې دی دا مکی دی حوامیم سبا دی دا مکی دی نو د دین وی مراد چې دی دا موسی علیه السلام دی نو بیا به معنی شي وکفرتم قل ورته ووایه ای پیغمبره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارأیتم خبر راکې ماته ان کانا که چرته و من عند الله دا قرآن د الله د جانب نه وکفرتم او تاسو انکار کړیو او تاسو انکار کړی دی به په دې قرآن باندې وشهدا او حال دادی وشهدا چې گواہی کړی و شاهدون یو گواه کوونکی من بني اسرائیل د بني اسرائیلنا علی مثلی په مثل د دې باندې فآمنانو بس ایمان راوړو هغه ایمان راوړو فآمن بس ایمان راوړو واستكبرتم او تاسو انکار وکړو ان الله یقینا الله رب العزت لا يهدي لار نهي القوم الظالمين قوم ظالم تا الله رب العزت موږ بچ آمین وَإِذَا تُتْلَى هر کله چې ولوستل شي علیهم بدیو باندې زمونږ آیاتونه بینات واضحه قال الذين نوایها کسان کفروا چې کافران دي للحق په باره د قرآن کې لما جاءهم هر کله چې راشي دیو ته هذا سحر مبین دا هو سحر ښکاره دی ام یقولون آیا دی وایي چې جوړ کړی دی قرآن پاک لره ښکلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم قل ورته ووایه ای پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ان افتریته که چرته دې لره ما جوړ کړی وي فلا تملکون لی من الله شیئا نو تاسو مالکان نه یې زما دپاره په مقابله د الله تعالی کې شیئن د هیڅ هو دغه الله تعالی اعلم پوهیږي بما په هغه څه باندې تفیضون فی چې تاسو داخلیږئ په هغې کې کفا به شهیدا کافی دی الله گواه بینی و بینکم په منځ زما او ستاسو کې وهو کافی دی په دې باندې الله رب العزت گواه زما او ستاسو په منځ کې دغه الله تعالی بخښنه کوونکی او رحم کوونکی دی تو ورته ووایه ښکلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما کنتو نه یم زه
بدعا اول من الرسل د پیغمبرانو نو ما ادري وما تند معلومه ما يفعلوا چې سبکیږي بي زما سره ولا بكم وندستاسو سرا ان اتبعو زتا بداری نکوم الا مگر ما ده هغه سيوها الی چې وਹੀ کیږي ما دا وما انا ونیم ز الا نذير مبين مگر وير ور کون کی خکارا قلت ورتوا يا اي پیغمبر پاک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارایتم خبر را کې ماتا ان کان کچرتوی دا قران من عند الله د جانب د الله تعالی نو کفرتم او تاسو کفر او کو به پدی باندې او تاسو کفر کړی دی به پدی باندې او شاهدا او گواہی کړی دی او گواہی کوونکی من بنی اسرائیل د بنی اسرائیل علی مثلی بمثل د دی باندې فآمنوا بس ایمان راوړ دی واستكبرتم او تاسو انکار وکړو ان الله یقینا الله رب العزت لا يهدي القوم الظالمين لارن خیقوم د ظالمانو ته